فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين عن ابن عمر رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاع من تمر أو صاع من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة رمضان نن آخری جمعہ دا پکار خداو چٹول عبادات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت و طریقے مطابق پورا کرے شے مانزل شے لیکن دا حدیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیشگوئے مطابق سمرا چ خلق دا مخکنے زمانے نا رست و رست پیدا کی گی لیٹ پیدا کی گی لرے لرے پیدا کی گی دمرا دمرا داغی پا اعمالو کی بدعات ڈیر داخلی گی دے میاش کم ڈیر زیاد بدعات کئی خلق اگا اجر گنی اگا ثواب گنی دا اہل علم دا فریضی چیغی اصل دین اخی چد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین سرے دا روجے یا دا اخترونا یواز منگا نکو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روجے مسلسل نولی دی دو ہجری کے روجے فرض شوی دی اور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر وفات پورے اگی روجہ نہ دبرے خیخ ہر کالے روجے نہیں ولے دا داغے عبادات سے دی اگر احادیث و کتابوں کی لکھ لی داغے دا جمعو داغے دا درشتمو داغے سو حکم دے ناغم حدیث کتابوں کشتہ زمونگا دا جمعیانو دا یو خیال دے ذہن دے چک مونگا یو نیک کار پدے ارادو کچھ دار ثواب کار دے اگرچہ اگر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا نہیں ثابت اور دا صحابہ کرام نا نہیں ثابت نا پاگے با اللہ مونگ لاجر را کئی دا دا آئے خلق و خیال لے چاہ دے دن واقف ندی دا سے کارونا چ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ضرورت او حاجت باوجود دا دین پتور نرکڑی او نن یو سڑے آگے تا دین وئی نئے تا بدعت وئی دا سے سڑے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سفارش نے محروم کے دش دا پا دین کے دزان نے اضافی اور دا اضافے قابل قبول نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ڈیر پیشن گوئے کڑی دی پیک یو داؤم دا چپتا سو کے ایک سوک جوندے پادشن آب ڈیر اختلاف ہوئی نی ننم ڈیر اختلاف دے عوام ہم سوچ کئی جی مونگے چا پسے لڑ دا غی واحد ذریعہ دا آغا مونگے بار بار خیو صحابہ اکرام تپوس کئی حل سرے دے اختلافاتو نا فرمائی علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین دا کا حل ہے دا دین پتور چی او شے قبل ولی شی نا بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمل کے قتل پگاری دا غیب احادیث کے بقتل پگاری اور دا خلفاء راشدین عمل کے بقتل پگاری
کم یو شے چ داغے نہ بہری نہ گے تے دین وائل بھی دینی دا اگر دین نہ دے اکا ہر سو کئی ہر جے کی چ کئی ہر زمانے کی چ کئی خو یو دا شکار چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کڑے بطور دین نہ گے تے دین نشی ویلے زمون خلق اسباب او دین نہ پیجنی دا بحثونه به شروع کی سړی ځان نه پوهی بس مناظره کوي مناظره دې ته وایي چې یو شی زه کومه نا به جایز ثابتوم دا مناظره ده دا افهام او تفهیم نه ده سوال به کوي خلق په دې باندې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانه کې هو لوډ سپیکر نه و پتا سو دې باندې بانګ ولې وای مونگا لاؤڈ اسپیکر تو دین نوائی نو فرق لگا دے اسپیکر دین نہ دے بغیر دا اسپیکر نہ مونگا قرآن خیو حدیث خیو درسو نہ کہو بانگو نوائیو چکم سڑے اسپیکر دین گنی دا راغ نہ تپو سکا دا دوکی کئی داخل ہے کل بھائی مدرسے خما زمانے کے نوے مدرسے نوے د ټوله خړومبنه انتظام رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد نبوی کې د صفه کړی ده مدرسې دا دروغ وی خلک مناظرانه ذهنیت یې صرف خپل اولوسی لګی د مخ کې نه یو ذهن جوړی هغه شی ثابتولو لپاره ده هر څه گئی زمونږ دین دغه خلقو خراب کړی ده که هر یو سړی قرآن و سنت خوا کې ودرېږي او د ځان د پویولو کوششو کی خبره ګران نه ده امام غزالی رحمت الله تعالی علیہ دغه یو کتاب دی احیاء علوم الدین هغه کې هغه د عوامو د پویولو لپاره یو خبره لیکلې ده هغه دا چې کله یو سړی یو کار کوي یو خبره کوي او په هغه هغه دلایل پیش کوي نو دا هغه له دلیل تپوس مکو داغه وجه دارا چې ډیر بے حیا خلق بے دلیل خبرو نه دلیل جوړ کی نو قرآن کې څه شی نه په حدیث کې څه شی د ځان څه شی جوړ کی عوام پاره نه پوي هغه حل دا خو دل دی بل سلوه عن السنه ولا مختصر کلیه خول یو سړی نن یو کار کوي نا غنا پائے کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت په باره کې تپوسو چې دا کار تکے آیا دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم قول فعل عمل کې وو دا مختصر خبره ده چین اگر چاته معلومی او شاید چې هغه موخی چې افلان کیږي کشته او چې کله نه نه بیا غالباً دومره بے حیا بنئ پر رسول الله صلی الله علیه وسلم به دروغ نه وای تا ته به وایي چې هلته نه خو نه دی ثابت خو نو دا خو خبره چې کوم دا قابل قبول نه ده امام غزالی دومره پوه سړی دی چې هغه وي د دې ټولو سیزونو فیصله پسې کیږي په سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نن چې زمونږ کوم آخري جمله پاکستان کې ټوله عجمی دنیا کې د مسلمانانو نن عجیب و غریب حرکتونه کوي خلک سو خو دیر وز باندې یو مونځ کوي هغې ته قضا عمری وایي کزامری اور تو ہوئی خلق دے علاقہ کی نشتہ رہ خدا الحمدللہ لیکن خوشہ نزدے علاقوں کے کم دے کے چدو بریلوی مسلک اثر رسوخ شتر ہے نال تا اسم دا معاملش تا قضائے عمری او منز دے کئی خلق اگا منگا چکلے کتابوں نہ کورو نہ منگلہ گیلہ نرازی دے خلقوں نہ لکه دا بیچارہ بے علم دی دی تا حدیث معلوم ندی ندی سر اسی کتاب شتا دیخ دا مولانا عبدالحی لکھنوی او کتاب دے الاثار المرفوع اے بان اما کار کھو چے ما علوس تا حیران شو چے خلق و خواجیبا عجیبا منزو نا جو کردی یو صلات غوثیہ دے یو صلات تو نجینا دے عجیب و غریب درودو نے جو کردی عجیب و غریب منزو نے جو کردی ته چا چې دین دی نه خو مونږ ته دغه پنځه وخته مونځ ښودلی دی څه نفلونه یې راته خولی دي د اختر مونځونه یې خولی دي
او مستحب منزونو کې د جمعات ته داخله دو منز تحیت الوضوء را ته خوله دارنګه صلات و تسبیح باز احسانی دو سرا حسن درجه ترسی غیر ته خوله پای کې خدا قسم منزور نه نشته پسونو منزور خلق جوړی چې دا منز دیر پاره ده دا منز دیر پاره ده دا منز دیر پاره ده اگر چې دا غي ثبوت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نه ته پوس چې اوکه کم زنه وای نو وی فلان کی تدا په کشف معلوم شوی ده د ټول نلوی بدعت کشف ده په کشف باندې شرعي حکم نه ثابت دي کشف شرعي حجتونو کې نه ده شرعی حجت قرآن وی سنت وی اجماع د امت وی یاد یو امام داسی قیاس چغل دے درو اصولنا مستنبتی اگے تے شرعی حجت وی پدی کے مداخری یعنی قیاس دے امام سر خلق اختلاف کئی زکہ اے سر شرط لگول دے چہ قرآن و سنت بانے مبنی اغ مسلے چ سوچ کی ناصل سس شیشو قرآن و سنت اجماع کم روافظ اختلاف کئی در روافظ و پنیز اجماع د صحابه کرام و حجت نه دی اننم د بدقسمتی نه ډیر خلق د ځان ته ډیر پاپولر وای دای کارم دار چې هغه اجماع حجت نه غنی دا روافظ مسلک ده تبارکیف کشف یعنی یو ولی تا یو خبره اخکار کیدل په خوب کې یا په ویخه دا شرعی حجت نه دی په دې باندې عمل نه ثابتېږي په دې روز باندې خلک نن چې کوم اخیری جمعه ده دوا بدعات کوي چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړي دو په دې کې زه درې وایم نه شاید صحیح وي خو هغه درېیم دې علاقو کې نشته البته کله چې اختر که هغه لوی او کړو کې اگر جمع پر از راضی نا غشپی بان خلق کا بدعات کی اے دے تیغ بندی ہوئی دا بدعاتی مختلف علاقوں کے مختلف جوڑی دا بدعات گورا مزاج دارے چے بدعات بیو زے کی یو شانتی نوبل زے کی بل شانتی او دین دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دا مسلمانانو پر ٹول ملکوں نے کی یو شانتی بدا فرق دے مثلا تو گورا ذکر دا اللہ او دا رسول دا ذکر سا طریقہ رکھ آتا ہے چلل شے ہو گورے میڈیا بانے ہو گورے اخبر اگر تو سوک بس پیمو کے سن سن گئی سوک جماعت کے گڑی کی ذکر ہو گئی سوک تاڑی کا گئی نو ذکر گئی سوک جان بے ہوش اکی نو ذکر گئی دا ٹولے طریقے غلط پدی دی چدا قرآن و سنت کی نشتہ رکھ تو سحر سنت سو رکعت دی دو رکعتونه دی پاکستان کې هم دو رکعت دی سعودي عرب کې سوې التم دوی هندستان کې سوې دوا کم چې سنت وی نه هغه ګډوډي نه کم چې بدعاتی داغي به هر ځای کې شکل جدا جدا دی دا ګور ذهن کې واچو دا بدعات درې دیر وزبانی کیږي یو بدعات ته د قزام رخ راخه د نشته خو نوی نسل دینه خبرو لغواړي د ډیرو مشرانو ته هم پته نشته اسان چل خلق اوس د ګړه دی که ستا نه کالو سره منځونه شوي که نه که تا نه غیر ارادي شوي او که تا ارادتن کړي نو په دیر وز باندې باغي د جمعې مونځ یو که نه بانګ به وویل سار دپاره دا عجیبا ملک دے عجیبا کارونو دی سار دا پارا بانگ دا ماس پخین نوستو وی خلقا دو سنت بے اکڑل او دو فرض فرض بے جامع سرکول بیا بے بانگ ہوئی خلق دا ماس پخین دا منز دا پارا نو آغا منز بے اکڑل بیا دا مازیگر دا پارا بیا ما خام و بیا ماس پتن دا بے ٹول دا ماس پخین منز پسی کول دیتا قزامری ہوئی سوال لائے چا آیا دا طریقہ د دین پس کتاب کشتر ہے دا بدعات تے
بعض ملکونو کې دا طریقه دا چې خلق د جمعې منځ کې نه امام وایي سلور رکعت منځ کو نو سلور رکعت فرض منځ کی د جمعې منځ پسې سلور رکعت نور کی او بیا خیال لای چې څوک دا سلور رکعتونه وکي نو دنا ټول عمر چې کم منځونه قضا شي نه ختم شو دا یې ګناه ختم شوی ده خو آسان کار دی اوس ټول کال له سړی اړو مونځ نه کوي روزه کې آخري جمعه کې بس څلور رکعاتو کی خبره ختم شو قرآن نے جو سڑے بے خبری نو دا قسم بکواسو نہ گئی قرآن سے وہی چی مون خیر دے کے سڑے قصدن قضا کی مونگ تیاد دینیت بے سنگ خو سلو رکات فرض منز کوم آغا چی مائے وخ من دے اکڑے میں نو اب اے خول انہی منز ٹیم مامون دے وقت وہ لیکن زوزگار نو مامونز پر خریخ دیکھ مسلمان نہیں دسا کافر شیر یو سڑے چ بغیر دس شرعی عذر نہ منسپری دی دے شرعن کافر دے آ کافر نہ چکم کافر باللہ العظیم دے تو کفر دے رہے تو اور داخل شیر یہ تک فقہا و محدثین کفر دون کفر ہوئی کفر باللہ العظیم نہ دے لیکن دے سڑی تو کفر پہ دے رہے کہ خیر اور دے وجن د امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے علاوہ دنور و ٹول و مذہب دارے چدا سڑے واجب القتل لے امام ابو حنیفہ رائے دار چدے دے قید تواچو لیش ترکے میں چدے توبہ نہیں اس طلے تراغی دے دے قید کیے کو توبہ نو باسی دے دے قتل گلش اگلے کی تفصیل گئے دا سے خلق و دا پارا خچور دروازہ رد آخ چی موز مکہ و موز بہو کے بیاخ بیا دا خلق بے حیا امیخ دلائل پیش کئی زان لخ اور راضی مونگ نمبر گری تپوس کئی حدیث پیش کئی چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا زمالاس کی کتاب ہے الاسرار المرفوعہ عام جب یہ دیتا موضوعات کبیر یا موضوعات کبرا ہوئی دا ملا علی قاری رحمت اللہ تعالی علیہ دیکھا حدیث پیش کرے دے من قضا صلاتم من الفرائض فی آخر جمعاتم من شہر رمضان یو سڑے چد جمعے آخری جمعہ کے در رمضان یو قضا منزیو کو نو کان ذالک جابرن لکل صلات فائتت فی عمره الى سبعین سنہ او یو کال لپار مافق مخیم ضرورت نشتے بھی سمکار دیکھ دا دمره به حیالی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دروغ ہوئی ملا علی قاری حنفی عالم دے دا وہابی نہ دے اہل حدیث نہ رہے پنج پیرے نہ رہے زمونگ دا خلق و مزاج دارے چلی دا حق خبر کان دی وطا چرتا او تڑی چلا جی وہابی شعر ہے کلے بھائی دا مجتہد شعر ہے کلے بھائی پنج پیرے رہے عجیبا عجیبا فتوے لگئی وہاں یو سڑے چداغ معاملہ دخپل رب سر صفادہ دخل کو پخلو اس نگی کم سڑے چخل کو دخلے دوجے حق پری دین آگرے بیا علم نگی منگ اخپل رب سر الحمدللہ معاملہ صفادہ دا حدیث نہ رے دے وئی باطل قطعن دا صفحہ 342 کم روایت چرے پیشکی داغے نمبر دے 519 تدی ابل کتاب دے المصنوع پنم باندھے پائے کے امدا عبارت لکھ لے دا روایت قطعاً باطل نمگا اہل علم نہ پوئے گی تو دا شے بیاس لرے نہ وہی حدیث کے خورازی کا تمہارے کتاب دے بیاس لو احساس کہاں ہی نہیں پائے خلق اعتراض کی تھی وہ جی اصل شتا چتا نہ پوئے گے دبلا یہ تو وقت رکھا نا بیسل موضوع تو دا موضوع حدیث تپارا دا محدثین و زان لزان لاصطلاحات تھی کل عورت بحث و اساس ہوئی کل عورت باطل ہوئی کل عورت موضوع ہوئی کل وئی لم اجد لہو اسلح درے دا مطلب نہیں جی چرتے لکھ لی نہیں لکھ لی لیکن چکل موضوع نہیں تو بحث و اساس ہوئی
پدے خواہ سوک پوئی گی چاہ حدیث ویلی گا یاد مستل الحدیث نہ واقفی چو سڑے تش مفتی صاحب درا مفتی صاحب پدے سے پوئی گی بیچارہ تو حسد دوے خلق انکار شروع کی مقابلے شروع کی تو دے اصل خو موجود ہے لیکن دے باطل قطعاً بالکل بے بنیاد ولے لانه مناقض للاجماع دار اجماع امت خلاف دا منز دروازے پینزٹ ہے مفرض دے پدے اجماع را پدے نخلاسی کی او سڑے چپا میاش کے دے دے یا پکال کے دے دے یو منز کے نٹول کال منز نواب شو یا دراتلون کے او یو کال لو گناہ نواب شو بیا فقہا احناف کے بعد فقہا دا لکل دے زمنگ دے علاقوں کے دا خبر گشت کئی چکلے یو فقیر یو حدیث نے استدلال کی نا حدیث ثابت ہے دا نور جاہلان دی بغیر دا داغی کار نہ رہے فقہا او کار دا حدیث پہ جنگلو نہ دا فقیر حدیث پہ صحیح او پہ غلط نہ پوئی تو دے لکھی لا عبرتا بنقل صاحب النہایا ولا ببقیت شراح الہدایا کدا صاحب د نہائے یا د حدیث نش ہدائے نور شارحین لکھل رے اگیل ایسے عبرت نشتا ایسے حیثیت نشتا اگے وجد آئے چ فقہا پہ حدیث نہ پوئی داغے اسنادی حیثیت سرے منسوخ دے کناسخ دے غریب پک ایکم دے منکر دے موضوع دے ضعیف دے فقہا کرام پہ دے نہ پوئی گی اگی صرف دے و نس نہ پہ استدلال پوئی گی دا جواب ددا خلق و چاہ بے اشارہ فقہاؤ پسے دا سے روائی لکھتا ہوئے چدا محدثین دی فقہا کرام پہ دے نپوئی دے وئی فینہم لیسو من المحدثین فقہا محدثین ندی پہ دے وجہ کچا فقی دا حدیث لکل رہے دا غیب پہ لکل و باندے دا حدیث حدیث نصابت دی او بلدا چولا اسند الحدیث الہ حد من المخرجین دید حدیث نسبت دا سے چاہتا نہ دے گڑے چاغ دے حدیث تخریج کڑی اور دے نقل کڑی یعنی صاحب دا ہدائے بالفرض اگر خود نہ دے ویلی خو بالفرض بلی او سڑی لکلی دی چاہو دا حدیث دے تو دا حدیث دا پارا منگا سند دبوس چاہ نقل کڑے تردی پوری چی منگتا تر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری سلسلہ دا سند اخی نمونگ با تسلیم کو چاہو دا حدیث دے حدیث خودے خو آیا وہ سیم دے کہ غلط اغیزہ پارا زان لد اسماء رجال علم بگر دے حدیث دا سارا سند نشتا تو بے سند بے بنیاد حدیث تا باطل قطعا ویلی شی دا داغ حدیث حیثیت دے کم چے فیس بوکی مولیان چلی خم انگلے غل گزارش نگڑا بس شپار روز دا خبر دا جی دا حدیث سنگ دے فلانے سے ہوئی میں دادا وہ لالی قری خاری کتاب دے اور یہ آواز داغنا بلکہ ہر کرم محدث دے حدیث تنقید کر دے دا حدیث صحیح نہ دے دے پاک و ہند کے ابل و عالم ہو اگر تب مولانا عبدالحی لکھنوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ داغا بڑے بڑے رسالی دی داغا مختلف رسالے دے کتاب کے جو مریدہ زمال آس کے چکم دے رسالہ داغا دا ردع الاخوان عن محدثات آخر جمعات رمضان دے کے دے دادویم دل دے مجموعہ دا رسائل مولانا عبدالحی لکھنوی دے صفحہ 345 نا دا رسالے شروع شی ردع الاخوان پدے کہ وہی اعلم انہم قد احدثوا فی آخر جمعات شہر رمضان امورا مما لا اصل لها خلقو دو روجی پاخیری جمعہ کے دا سے بدعات جو کڑی چراغی ساسل نشت پائے کہ دیوئی ما ارادہ اکڑا چراغینا پردل رکم خواہ لمبے پسے سخولی دی فمنها القضاء العمری
پلومبے بدعت پدے کی قزام ریخ تا کتاب زمنگ نہ ریخ تا کرا چاہے کہ چاپ شیر مولانا عبدالحی لکھنوی ڈیر لوے عالم دے دپا کو ہند ڈیر کم عمر کے اللہ دے وفات کر ریخ لیکن کم کتابوں نے چی لکھی لیا کتو سر تعلق لریخ ڈیر لوے عالم وقت اجازت نہ را کئی ورنہ واہ خیلے وے داسا چد علم کے سمر انہماگو دو پکم طریقہ بان علم حاصل ہو دا علم تگی عقید دد جن دو گوری چد جن سمر کم دے لیکن دد کتابوں نے سمر دی اور محدثین چگوری معرخین نو کم سے کم درے دری نیم سو صفے دد روزانہ دلی کلو رضی چپو عمر تقسیم کی پتہ کہ وڑے وڑے رسالی نے دی واضح اس سے آیا کون دی کتاب المشت رخ تموتا امام محمد شر ہمشتر درے جل لگے او خلق و ہمتوں اس کم شوی دی او اس کو مختصر علم دے بس فیس بک نزدہ گوا خلق و دا خیخ چدا جی فیس بک باندھ راغل لکھ دا فیس بک علم علم مگن پاگے خپل زان مت تباہ کرے چا عالم سر کے نئے دا عالم نزدہ کڑ کرے تو دے اول دغه بیانې هغه نه رستو د دې ځینې خې چې دا چا چا لیکلی دی ولی لیکلی دی دا هغه ټولو تقلید کوي بیا لیکي چې بعض خلق منځ نه کوي په دې وجه نه کوي چې قضا امری وو کی تو دې وی هوا من اقبح القوایح دا غډیر ګنده طریقه ده فقط ورد عن النبی صلی الله علیه وسلم من ترک الصلاة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث نقل لے چھے بین الرجل والکفر ترک الصلاۃ دا سڑی و دا آغا دا کفر پمیز کی بنیادی چیز آغا منز پر خود لی منز چھے سڑے پری دی دے دا کفر دے رہے تو اور داخلی گی دا گنا حدیث دا صحیح مسلم دا امام طبرانی دا کتاب انور نقل کر لی قرآن دیزی دا بیاد دیخ دا فقہا و پجب کے تو دے خبر جواب گئی صفحہ 358 کے والذی یدل علی ان الصلاۃ المذکورۃ لا اصل لها تاکہ یہ وجہ سرا دا دا قزامرے موز دے بالکل اصل و اساس نشترے زکا خالی کے دل دا اکثر و کتابون و معتمدہ و دے دا ذکر نخ یعنی دا دین دا فقہ چکم کتابون دی پہ کہ دے ذکر نشتا بیا گئی ہو یوش میرے لیخ چھے بزازیے کی نیچ ترے خلاصۃ الفتاوى کی نیچ ترے قاضی خان کی نیچ ترے محید کی نیچ ترے ذخیرہ کی نیچ تا خزانۃ المفتین واقعات نوازل دارنگ فتح القدیر معراج الدرایا غایت البیان شر الوقایا شر الصدور مختصر الوقایا برجندی الیاس زادہ کمال الدرایا کنز بحر الرائق نحر الفائق طبین الزیلی ٹول کتاب الیش میرے لیے دفقی یہ کتاب کے دے اصل نشت اگے نرستو دے دیو بل بدعات تذکر گئی آخر کی ہوئی ان الروایات فی باب القضاء العمری مکذوبۃ و موضوع قضا امرے پبارے کے سمرا حادیث چی خلق ویلی دی ٹول دروغ جن دی اور دزان جلو کلی شوی والاحتماع بھی ما اعتقاء تکفیر ما مذاب بدعات باطلہ کرے چا دا خیالی چوزہ بسلور رکاتو کم اور زما دے تیر کال گناو نماف شو نو دیوی بدعات باطلتن دا دیر باطل بدعات اگر نرستو تفصیلی کلام کرے دے او آخر کی دے یو بل بدعات ذکر گئی آگے بدعات تپارا والمنزو المقاصد الحسنۃ آغا بدعت دارے چ خلق پدے روز بانے یو تعویذ لکھی اگیتا تیغ بندی ہوئی پخاوا دا ڈیر کے دل اوسم بازی بیدی نہ خلق دا کر نہ گئی پیسے پہ اخلی اور دے مشہور اکڑے چفلان کی باندھے سا اثر بنے کے رزق اثر بد تیغ بندی ہو سوال دارے لگ دے سڑے
سوالس نیم سو کال رستو لڑش او دی گوری چی پا غزوه بدر کې د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم غاخونا شیدان شیو کنو شیدان شیو اگر ٹول وئی گا اغین دی مخی لڑش طائف واقعی تر او گوری چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین را گیر کو نو ادما عرقو بے و قدمے داغ لینگی او داغ خپڑے دے دوینو نلوندے کلے دا کم مصیبت تے چی رسول اللہ علیہ وسلم تنہ نے مارو آگا والے تیغ بندی نہ گئی کم سے کم تم را سوچ خو پکار دیکھ او دا سنگ سیز دے چی سیدنا عمر فاروق بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا محراب کے شہید کی گئی لیکن آگا تیغ بندی نہ مارو مرک چراشی نہ آگا پا تیغ بندی ہی ساری گئی دا مسلمان دا عقیدہ پکار دا کنا دادا چے انا اجل اللہ لات مرگ خوراتلن کے دے اور قرآن فرمائی مرگ چراشن اللہ یستاخرون ساعتم ولا استقدمون یو سیکنڈ روان نے رستو نشی کے دے دیرا پارا دا کافی دا چے دا دروغ دی اگر چے پکم سیز لکلی شنو دلتا ازن شموے رہا چ خلق اپسلی گی یعنی دا حیا جنازہ ایستل دا آغا سیز باندھ لکھی چی شریف سڑے داغے نمم پخلے نشی اگستے دا بے سلی کل دا رسم دا ڈیر پخوان شروع المقاصد الحسن کے حافظ سخاوی لکھی چزمنگ دے دور کے خلق دا 1225 روایت نمبر دے دو 715 صفحہ چ آخری جمعہ شنہ خلق تعویذ لگی تعویذ کی لگی لا الا الا اللہ یا اللہ انک سمیع علیم محیطم بی علمک کاسحلون وبالحق انزل اللہ وبالحق نزل دا لکھی ہوئی اور آئے وقت کی خلق لگی چکل امام دا ممبر دا پاس ناست دا تیغ بندی دا دے تو وہی دے لکھی دے بارکی وہی بدعت لا اصل لہا دا بدعت تے دے سا اصل اساس نشتا یعنی تیغ بندے سا تصور شریعت کی نشتا ہم دا خبر ہے دخبل الجواہر و درر کی لکلی دا دویم جل گیا خبر ہے یہ ہونا دا زکمہ دویم کتاب امراوڑا دا لیکن دویم خبر ہے دیوی دا رواج بلاد الیمن کے دے دارنگی قضا مصر والقاہرہ والمغرب ومکہ ادا دا سے بیدادتے چالتم شور و شعب دے علاقوں کی ولیس لہا اصل صحیح دے اس سے بنیاد نشترے بل ولا ضعیف من السنہ بلکہ پیو ضعیف حدیث کے اندر ثبوت نشتر تو دے سرا سرا دا کتاب دلی کلے پخبل استاد باندھ دے وسم شاگردان وی مونگا دا استاذ خیال ساتو دا استاذ خیال متقدمین ساتو دا استاذ حافظ ابن حجر اسقلانی دا آغا پا جن دا کتاب لکھ رہا در جل دا کتاب دا الجواہر و درر دا خپل استاذ شیخ الاسلام ابن حجر جن بارک دا دیر دکار کتاب دے کم خلق چا دا علم حدیث کار کئی اگل دی کتاب لستل بگار دے ڈیر ضروری کتاب ہے پدے کے دا حافظ ابن حجر فتوی لکھے دا وکذا رأینا ہو دارنگی مونگ خپل استاذ لی دل دے ینکرو ما یفعلہ الجہال چا و خلق تا منکو بے خلق بد بے گنل آغ جاہلان چغیبا من کتابت اوراق فی آخر جمعات من الرمضان دا رمضان پاخیری جمعہ کے چبا آغی کم لکل کول تیغ بندے پا بنیاد ابن حجر اسقلانی با آغی من کول دا دینخ دا مکر ایخ دا گناہ دے دا بدعات تیخ دیر وز باندے یا بل بدعات آغا امامان کئی آغا خطبہ کے اوئی الودا یا رمضان رمضان رخصتی خلیجی ملکوں نے کم دا بدعات شروع شد عرب ملکوں نے کم دا بدعات شروع شد
ولی سړی رمضان ته په مخه خوي ولی د رخصتی خیال د دې راي چې مونږ رمضان پسې خپيو سبا په خیال حقیقت پر دې خلاف اخوی د اختر پر یو سړی جړل چاړته ولی جاړې ویروجې تبیا او رس کا مشو صورتحال خو دغه دی رمضان زمونږ په جن کې سمره فرق راوسته دی ځان سره حساب کتاب وکړ مونږ نه اصل اورې زمونږ خو تجربه دارا چې د خلکو د خوراک کاک ټیم بدل شي صرف نور څه خو نه کیږي ناپ تول کے کہ میں آ گئی کم چے کوجے کی دو نمبری آ گئی کم چے کوجے کی غیبتون آ گئی کم چے کوجے کی بیل مازی آ گئی کم چے کوجے کی ویڑے رے خیر ہو جی ری ٹور اس پہ کے سڑے خوب ہوگی بس بخیر موز نہیں بازی گھر موز نہیں قرآن لستل نشت رہے ماخام کے دجم موز دے گئی سوک دیالس والس گھنٹے روجو نسی لیکن دا بانگ سر شیطان غالب شویخ پدی وجہ جب منہ سے نپری نور سفر خونی سے مولانا عبدالحی لکھنوی عمدہ رسائل کے دے باب کی لکھی چکی دا خلق دا کار او دی خیال لائے چمنگ خپیو دے وہی حدیث نے استدلال کر رہے مسلمان دا پارا دو خوشحالے دی روجدار دے یو سڑے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لصائم فرحتان روجدار دا پارا دو خوشحالے دی یو آ خوشحالے عند فطر ہی چکل دے روجم آتی اختر چکم راضی اگیت کم اختر ہوئی عید الفطر دیوئی دا عید الفطر دا صلاۃ العید دے وقت شرعت صلاۃ العید یوم الفطر للاستبشار بختم شهر الصیام روجے پسی دا اختر ولی خیرے دے را پارا چھ مسلمانان خوشحالش دے وی چیز خپائم دے دل تو واضح لکی دا بالکل بدعت دے میاشت تا الوداع مو ہے کہ جن دو دنیا چکم دے دا پا امید خوڑلش جن دو اللہ ٹول عمر ورکی چھ بلکال بیا روجی نسو بلکال بیا روجی نسو خود عمرہ چھ خود احتسابی پکار دا پدے گی خود احتسابی دیتا ہوئی چھ دا انسان دا روجی او دا کوجی دا عمل فرق واضح شیخ آخری خبرہ دے باب کے نن داغے تعلق دا اختر وز سر دے ہر کال دا خبری کی دمرا سوک زان نہ پوئی چی او زل زان پوئے کی او بس زان سرولی کی یا ریکارڈ کی بیا بیا دا وینا ضرورت دیتا نہ پیخی حدیث چما کم ویلے دا صحیح بخاری یو دا خلق و خبری یو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرامین دی کم حدیث چما ویلے دے پائے کی لکلی دی چی فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرض منی کی خودل لازم کول لکه خلق ہوئی پلان کی داغ پاولاد بانے داغ دا پارا دمر دمر برخ کے خود وہ دیتا ہی فرض رسول اللہ اخی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سی اخی دی زکاة در رمضان مونچے وردہ صدقہ فطر وایو پا حدیثوں کے دیتا زکاة الفطر وایو صدقہ لفظ غلط نہ دے امام بخاری مخبل کتاب کے دا استعمالی دا عنوان پتور افقہائم استعمالی خود دیر پارا زکاة الفطر صحیح لفظ دے بولے زکاة کے معنی دا پاکے موجود دا اور دے حدیث کے راضی طہرت اللسائم روجدار نہ کرو جکی سا غلطے شوی غیبت اکڑے دے روجے چرتے کی تلوار مانے ماتا کرے دا لیٹ ہے بند کرے دا نا غلطے دی تا دیکھ کمی دا ختمول دا پارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاة الفطر یہ خرے دیکھ زکاة لفظ بہتر دے
ولی زکات کی یو خو پاکیزگی دخ بل پہ کے نومو دا ڈیرے دل بل پہ کے دا برکت مفہوم پروت پصدقہ کے دا مفاہیم نشتا پدے وجہ دیرا پارا درست لفظ آگرے کم چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استعمال کر رہے زکات الفطر اور زکات الفطر ورتا وہی پدے وجہ چے آغا پاکی چاغا درو جماعتی دو وجہ دخ ان رو جماعتی کی اس کوجہ شروع کی گی پدی وجہ درو جی دا پارا زکاة او صفائی پکار دا دا بحث چلی گی دا فقہاو پا میز کی چی آیا دا دے نصاب سشتک نشتا عام خلق خودل تداوی یا دا اردو فتاو کے بے لکلی زمانگ دا خلق کو اڑانم تر دا اردو کتابو نو پوری خ چا جی سوک زکاة ورگی نا ودا ورگی خ خود اردو دے فتاو کے بعد محققین ام دیخ اگر وہی دا دے نصاب دا زکاة نصاب نہ رہا دے پکیم لگی لی دے حدیث کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صغیر کبیر آزاد مرئے غلام سڑے او خزا ٹول وے لی بالغ و نابالغ ٹول حدیث تراشے دخل کو رائے پرے رہا یو سڑے رے چاغ سرا داختر پرس دمرا پیسے اشتا چاغ سرسایا ورکولی شی نو پاغ بانے سرسایا لازم دا دکا خبر دا سا آگا نصاب نہ رہے چا ساڑھے بان تولے چاندی تو گورے ہو ساڑھے ست تولے سونا گورے سو کہ نصاب قائل دی ناغیوی دا زکاة نصاب نہ دے دیکھ اکثر خلق مبتلا شوی دی وسے رسی نہ اور گئی دبل پتہ مئی ستا امام کا غریبی بے شک اگلا سر سایہ ورکا دائے سوک نوی چا مور گوا اگتا تا صرف داوائی چا دا ٹول کلی سر سایہ امام صاحب لما اور گوا خبر ادا دا پا کلی کی آواز آغا غریب نہ دے نورم غریبان آنشترے دا غید سر سایہ حق شتا پا کاردائی چا نور خیال سا دلیش منفا الحمدللہ ناخلو نچانا غوارو بلکہ بے فضل اللہ و منی و کرم ہے مخبل اثر سائے و باسو مجھے ضرورت نشتا الحمدللہ علی ذالک خود دے دا پارا دا امام غربت شرط ہے مستحق کے دل شرط ہے کہ دا سڑی زمکی ناغا دا دے دا آغستو مستحق نہ دے دا یو سڑی ناو کریش ترے آغا دا دے دا آغستو مستحق نہ دے دا دا غریب غربا سیج دے غیلے اور کے خو کلے بے اور کے موقع الحمد للہ کار کرے دیکھ ان عشپگی شو عشقال اوشو دے دے کہ الحمد للہ خلق پوئی کی پدے مان دے داد اختر منس تو وہی سارا رہ سو کے جد اختر دمونگ رست اور گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ثواب بے کی لیکن سرسایا نہ دادا شریف دا مخ کے ور گئے سنگ چ سبا اخی جی آگے ٹیم ندا ورکول بغیر تھی اور دا اختر نمون مخ کے ورکول بغیر تھی دلتا ہو رواج دا ہے نور جماعت نے کہا کہ خلق دا اختر منزو کی بیا جولے گرزی اور دا امام دا پار آگے جمع کی دانا درست فکر ہو کے تاسو بشائے دوست خپل اور پردے پی جنے منگا کوشش دا کہوں جس تا عبادت ٹیکور لیسی د خلق کو کوشش دا ہے چې د یو کس خیټه جمع شي اگر که عبادتونه شو فرق معلوم کا اوس دومره احساس خلقو کې نشته چې زمونږ دوستان څوک دي دشمنان هم څوک دي موږ تا ته وایو موږ لمر آکه او سرسایه موږ به ان شاء الله تعالی درکو سرسایه خپل امام لے ورکه بے شک لیکن اختر دمونږ رستو نه اختر دمونږ نه مخی مخی چاچے ورکڑی حدیثوں کو رہے بیا چھے آیا دا کی دے کے دا خیال اسا دے سمرا ورکو اگا حدیث چکم منگ ویل دے یا صحیح بخاری کے علتا نورا حدیث تھی دا غینا دا معلومی گی چھے ہر سڑے دے دخپل اخپل علاقے آگا خوراک ورگی کم چھے عام خوراک تھی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثوں کے دا کھجور و ذکر اشترے دا پیری بھی ذکر پکشترے
د وربشو ذکر پکیش تاریخ د اوس کو ذکر پکیش تاریخ د غنم او ذکر په مرفوع حدیث کې نشته د سیدنا معاویه په دور خلافت کې غنم عرب و ترال لاړه ګران ولته کې هغه فرمایل زما خیال لاره چې نیم سا د غنم وبا د کجورو د سا برابری او صحیح بخاری حدیث ماته ملو شعر چې صحابه کرامو پاغه عمل کړل نو نصف سا د غنم برابر دی شي دا څه شعر سا څه شعر اسلام تاړه د سادګۍ دین دی دی اوسم روزه یا اختر په ګړې نه راولي په نقشه نه راولي اسمان کې د سپوږمۍ په لیدل راولي نحنو امت امیہ لا نکاتب ولا نحاس زمونږ دا امت داسې امت دی بس په دې ډوخش نه یو مونږ ګورو د فطرت د اصول نه مونږ اخذ کو سا څه شعر څومره دی سلور ډکې لپې دي بس یو معتدل سړی چې یو سلور ډکې لپې ووایي دې ته سا وایي راما تللې ودلته کې جهان الدین زمنگ مرگر ہے داغو دکان واغو وقت سالی کا کہا دے اللہ بخی اغتا مائی راستہ لپے لگی اگدی رہی دکان کے منگا اڑو اتلل نا غیر دونی مکلو جوڑ شو پدا ذہن کے وروا چاو بس تا مائی رو یو سر سایہ سم رہی دونی مکلو اڑو دیو منس کفارہ سم رہا فیدیا دونی مکلو دیوی روجی فیدیا کفارہ سمرہ دونیم کے تا بھونگ بیا بیا مزا ہوتا تا ذہن کے وروا چو بس یو سڑے کمزور دے یو زنانہ کمزور دا روجی خوڑ لی دی تو دونیم کے لو دیوی روجی دی بس قیمت زان لبالی مو گا نا دار دا حساب زان لدان لے تا قیمت بارے کے دا بعد خلق و خیال دارے چی قیمت تین شیور کو لے دلیل کے دا حدیث پیش کی چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے صرف جنس باور کے دے شو دا ٹک دا چھے مشروع دا دی شریعت دا دے چھے اسڑے دے سلور لپے ور کی دا ہر جنس نجے ور کئی دا ور کے ان کے مختلف قسم ایخ ہم دا کاکا جیزی ہے رحمہ دے پروید مشرف مم شپکشل روپے ور کی زمان مورکم نمائنہ حدیث تو گورا کنا حدیث کے وہ کجور مراغلی دی اور پا حدیث کے کشمش مراغلی دی نو پرویز مشرف گوندے سڑے دے کشمش ورگی کھا تاسو کم ڈیر داسشتے چاہ مالدار دی ایر پتیان دی یا کم سے کم زرگون روپے او سرشتا دی نارے خام خا غنم اوڑو تندرا کجی ارے پہنو رو بانے عملو کی مونگا ہر جگہ کی دا ڈیر کوشش کو لیکن چکلے دا پیسو لگو لو کے راشو بیا کڑوس چڑوس دا بلکہ مکی چوس ہو بھی مکی چوس سمجھ اڑے گئے اللہ لا پشمیر مور گئے تجربہ ہو کے اللہ لا ڈیر ور کے جتا سر اللہ سمر در کی خدا ہے چ غنم و نپور دشے کم سے کم دا کھجوری خور کے کہنا سا دونیم کلو کجور قیمت خور کے اندازہ بار تو ہی جسم روئی اس کجور کے مردی مو گورا دقل جے پچپیتر روپے کلو یگرا واخل متوسط ہو گورا کم سے کم پنج پنج سو روپے ور کے پر ہیڈ خبر و سمئی اللہ بہ ڈیر در کی تاسل بولے رسول اللہ علیہ وسلم دا ٹول اجناس خود لی وہ تاز و خام خواہ غنم و پورے خاص کر دے غنم و پورے خاص کر ہر سڑے صاحب استطاعت چکم دے نہ خپل وسط و گوری چداور کولیشم کداور کولیشم کداور کولیشم خدا اللہ پنم چ ڈیر ور کے اللہ بڑے در کی پیسے ور کولیش بولے یو سڑے مسافر دے بل فرض طالب دے روان دے وکم دے گے دو من بوجھے پو کے گر دے فکتاغل پیسے ور کے داغت لارے پکار برش دا فتوا شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمۃ اللہ فتوا کس طرح یعنی اصل سنت سے شیرے کلیوال جنس ور گئے
لیکن یو سړی مسافر دی یا د هغه ضرورت د وړو پوره دی بل فرض نو ته له خامخا څه له وړو ورکې بل څه شی ورکا پیسې ورله ورکا چا به خپل ضرورت پوره کړي خو دا ټول سیزونه تاسو د اختر پر ورځ د اختر د مانځه نه مخکې مخکې ورکې په دې کې به انشاءالله بهتري وي کوشش دا کوي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنتونه را ژوندي کړي په هغې متروک سنتونو کې دوه سنت د هغې تعلق د اختر ورځې سره دی هغه دا چې زمونږ د اختر مونځ ډېر ناوخته وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم مونځ د اختر دروځي دا بچې بنور رو خود څومره به روخوت یو نیزه یا دوه نیزې یعنی 45 منټ پس د انور خطو نه رسول الله صلی الله علیه وسلم به د اختر مونځ کوي تو دا یاد ساده مونږ دلته کې الحمدلله دغه شان کار کوو اختر مونځ ډېر وختي کول دا زمونږ چې دلته کومه طریقه ده درست نه ده 9 بجې به کوي مونځ 8 بجې به مونځ کوي نور چې روخېږي 45 منټ پس مونځ کوي دنور دویم دا چې د اختر پر ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حدیث صحیح بخاری چې اول ما نبدو فی هذا اليوم الصلاة اختر پر ورځ به مونږه مونځ مخکې کوو دا حدیثونه دا د چا مولا صاحب خبرې نه دي خلک به څه وایي دا جی ناشنا خبره ده ناشنا دا علما د پاره چې عوام دي هغې حدیث نه ویلي چاچ حدیث ویلی هغه ته پرې کې څه شکال نشته رې زما د رسول دین دی او هغه رسول د اختر پر ورځ لومبنی کار هغه د مونځ کړی دی دلته چې څوک راځي بل فرض نه دی ذهن کې یاد سادی چې 45 منټ پس دلته کې د اختر مونځ کیږي ان شاء الله العزیز اګه نن یو که سبا یو که بل ورځ یو که بل ورځ ان شاء الله تر کې مې چې مونږ نه کې دی شي سنت مطابق به جون تیرولو کوشش کوو اقول قولي هذا استغفر الله لكم ولسائر المسلمين